ta inçude imtihanat konkur sponzi ut imtihanat konkur dar markaz ba ulayat asrif idare milli imtihanat aghaz gardan az tamam davtalaban imtihan konkur taqaza mikunim. Assalamu alaikum, dragi șagrani, hai să vedem ce rog au jurbest. Deci, din nou, mulgăru, da, pustana care o ce, mactabuna sau șorochiri, pontuna sau șorochiri, au de cancor, în ceanța, de pe Messenger, WhatsApp, ki, ce țângă, da, mactabuna sau șorochiri, au de pontuna sau șorochiri, de cancor, în ceanța, sau șorochiri. Nu, da, si din nou, prezina bădărtă, de ciul barachi, m-am atacat, cam numai de mactab barachi, duam de cancor barachi, drem de pontuna barachi. Dacă sunt niște mactabuna, lumrei de hut, de miaști, pe benzivistom, și pe benzivistom, mai rostat, sau de sala de miaști, raulie, pe بیا په دې مابنسکی آنلاین ډول باندې د مکتبو درسونه شروع سول چې بیا د مکتبو درسونه د آنلاین ډول په شروع کې سره په کندهار او په ځین نور ولایتو کې داسې ولایتونه چې ګرسره په آنلاین ډول هیڅ چا نه کړه تعقیب درسونه نو د دې لپاره وزارت داسې یو طرحه دغه کړه چې نو ولې دا درسونه نه تعقیبېږي او څنګه طریقه باید استعمال کړي چې درسونه تعقیب شي خو خیر درسونه نه سوه تعقیب نو بیا وروسته د وزارت خوا د د سوه د میاشتې اولي څخه بیا د سوه د میاشتې د شلم پر بیا رخصتي اعلان سوه چې څنګه سم د رسمي مکتوب په واسطه چې دا یې د سوه شلم هم تېره سوه خو بیا هم کوم معلومات یې نشته نو موږ سره د مکتب استادانو ته خبر راکول سو چې دغه دپاره د سالنه امتحانو لپاره سوالونه جوړ کړي تیار باید پاتې وي تر څو په کټ مازې شاګردان امتحان ته راوغوښتل شي نو موږ سوالونه جوړول دپاره د ادارې سره معلومات وکړو چې موږ باید سوالونه تر کومه ځایه پرې جوړ کړو موږ څونه درس ویلي دي او موږ پلان نه دی رسېدلی نو باید سوالونه تر کومه ځایه پرې جوړ کړو نو د هغه دپاره بیا د یو مجلس جوړ سو چې دا په ټولو مکتبو کې هم داسې مجلس و نو بیا د مکتب دخوا څخه موږ ته وویل سوه چې تاسې باید سوالونه تر هغه ځایه پرې جوړ کړي چې تر کومه ځایه پلان رسولی دي خو په خاص توګه د ځینو استادانو دا ټینګار وکړي چې سوالونه باید د چار نیمه امتحانو پورې جوړ شي یا هم شاګردانو ته باید د چار نیمه امتحانو له قرار نمرې ورکول شي خو د دې زموږ څخه د سوالو غوښتنه هم وکړه او په راتلونکي کې انشاءالله دا امکان لري چې ګرسره امتحان وانخیستل شي فقط د دولس میانو څخه امتحان اخیستل کېږي تر څو د هغه نور د فراغت په اسنادو کې ورسول شي د نور څخه امتحان نه اخیستل کېږي د چار نیمه امتحانو د قرار نمرې ورکول کېږي چې دا دا داسې یوه پرېکړه ده چې تر اوسه د وزارت خوا څخه نه ده تایید شوې خو د زیاتو مشرانو دخوا چې د وزارت پورې اړوند دي د هغو دخوا دا خبره په بار بار وزارت ته شوې ده نو کېدای شي چې دغه تایید وشي خو خیر انشاءالله په راتلونکي کې زموږ ټولې ویډیوګانې به په همدغه ډول چې تازه معلومات د وزارت څخه ترلاسه کوو او تر تاسو پورې به درسوو راځو پسې کانکور کانکور باید لکه څنګه چې تاسو د ویډیو په سر کې لومړی د تعیین شده امتحانات کنکور سپانزی اوت امتحانات کنکور در مرکز و ولایات از طریق اداره ملی امتحانات آغاز گردند. از تمام داوطلبان امتحان کنکور تقاضا میکنیم که با در نظر داشت شایستگی لیاقت و دقت کامل که در لوی اختر په عام اصطلاح د لوی اختر څخه وروسته حاصل کېږي د کانکور امتحان چې دا یو داسې دقیقا خبر دی چې تر اوسه د وزارت لخوا تایید شوی نه دی خو د وزارت هغو کسانو لخوا چې د پرېکړه تایید کېږي د هغو دخوا دا خبر تایید شوی ده چې انشاءالله د لوی اختر بعد به حاصل کېږي امتحان خو د دې دخوا ته اوس تر اوسه دا یوازې دا خبره د کانکور د امتحان په اړوند شوې ده چې فقط دوې هفتې تر مخه موږ تاسو ته خبر درکړو تاسو باید د کانکور د امتحان لپاره اماده یاست لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ چې د کانکور امتحان باید اوس وختي لا اخیستل شوی وی خو دا چې نه دی اخیستل شوی نو د دې دپاره باید د کرونا د خاطر چې نه دی اخیستل شوی د دې دپاره دوی دا ویلي دي چې هر وخت موږ د کانکور امتحان تایید کړي چې اخلو د هغه څخه دوې هفتې تر مخه تاسو ته خبر درکړو راځو دریم قدم کې د پونتونو په اړه د پونتونو درسونه چې کله رخصت شول یوه هفته بعد د پونتونو رسمن آنلاین درسونه شروع شول چې ځینو پونځیو استادانو د قانون مطابق خپل درسونه اپلوډول ځینو استادانو ځینو د پونځیو نه دي اپلوډ کړي نو د دې خاطر وزارت تخوا څخه د نظارت کوم ټیم چې راغلی و هغه منفي جواب ورکړي نو وروسته وزارت یو بل اپلیکیشن جوړ کړي چې هغه یو ویب سایټ یې جوړ کړي چې د هغه مطابق یو اپلیکیشن هم شته چې د نړۍ نور پوهنتونونه پکې شاړي او د افغانستان پوهنتون یا د کندهار پوهنتون نور پوهنتونونه پکې شاړ سوله د هغه څخه بیا د نور پوهنتونونه دغه نور شاګردان او محصلین چې کوم دي دغه کوم درسونه چې
او سازان ټول سازان په شاعر دی په دې ویب سټ کې او دا جته درسونه اپلوډي او د دې شاګردان ترلاسه کوي چې فقط د پونتون د رسمن دقیق خبر دی چې پونتون درسونه بیا هیڅ کله نه شروع کیږي د سش کال یا د سمستر په اړوند فقط مازی امتحان ته مشروع غواړي او امتحان مکمل د سل نمبرو ته قرار اخیستل کیږي او نور به د پونتون درسونه هیڅ نه وي فقط آنلاین ډول سازان ټول درسونه ټول درسونه به استادان اپلوډي استادان رسما په دې باندې درس امر شوی چې باید درسونه اپلوډ کړي د پونتون استادان ښه بل پر راتلونکي ان شاء الله دا کوم معلومات چې ما درکړل د دې مطابق چې کوم سایټونه دي هغه تاسو کولی شئ دلته زموږ سره وویني او دغه څخه وروسته تاسو کولی شئ چې زموږ سره په راتلونکو ویډیوګانو کې د دې په اړه باندې مکمل معلومات ترلاسه کړئ او موږ کوشش کوو چې د وزارت خوا چې کوم خبره ما تایید کړي هغه تر تاسو پورې ورسوو.